Hello and welcome back, my dear students, to your English class. Today we are going to study the second part of lesson 1 of unit 9, and this lesson is in your grade 9 English book, page 91. So open your books, turn to page 91. Let's start our today's lecture with the name of Allah, who is the most merciful, compassionate and almighty. ګرانو زده کوونکو، تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم او هیله مند یم چې ښه هم اوسئ. نن ورځ موږ دوهمه برخه د لومړي لوست د نهم څپرکي د نهم ټولګي د انګلیسي مضمون لولو. دغه لوست هم ستاسو په یو نویمه پاڼه کې دی او دغه لوست به پیل کړو د څښتن تعالی په سپیڅلي نامه. Let's start our today's lecture, but it will be good to have a short look to the previous lecture, which was Unit 9, Lesson 1, Part 1, and there we have studied about 5 sections. The first section was Introduction to Unit 9, Discussion, Conversation, Grammar, and Homework. I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو، تیر لوست به هم ښه وي چې یوه کتنه وکړو، ځکه دغه لوست مو د تیر لوست یوه پاتې برخه ده او تیر لوست موږ د نهم څپرکي د لومړي لوست لومړۍ برخه وه. هلته موږ په 15 مواردو باندې وغږېدلو چې له نهم څپرکي سره مو پیژندګلوي ترلاسه کړه. ټایټل هم و انونشن، چې اختراعاتو په اړه په دغه څپرکي کې موږ غږېږو. بحث برخه مو درلودله، ډسکسشن کنورسیشن مو درلوده چې خبرې اترې برخه ده. ګرامر مو هم درلوده چې ګرامر دی. په پای کې تاسو کورنۍ دنده هم درلودله. هیله مند یم چې کورنۍ دنده مو هم ترسره کړې وي. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. So let's start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 9, Lesson 1, Part 2. Here we have 3 sections to study about them. The first section is grammar, the second section is listening, and the third section belongs to you guys, and that is your homework. So you should do your every homework. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لوست هم پیلوو چې د نهم څپرکي د لومړي لوست دوهمه برخه. دلته موږ درې عنوانه د لوستلو لپاره لرو چې د ګرامر برخه ده، لسننګ برخه ده او بله برخه چې لولو یو تاسو پورې تړاو لري، هغه هومورک دی. کورنۍ دنده ده چې تاسو باید ترسره کوئ. هره کورنۍ دنده مو مهمه ده چې ترسره کوئ. So let's start from the first section, which is grammar. له ګرامر برخه نه پیلوو. ګرانو زده کوونکو، ګرامر برخه مو په تیر لوست کې هم لوستلې وه چې by plus gerund و. by plus gerund په اړه ما تاسو ته ویلي چې ورب دی سره له ING سره کله چې د ناون بڼه یا د نوم بڼه ځان ته غوره کړي. جملې هم راغلې وې، پوښتنه شوې وه، بیا استعمال شوی و by plus gerund. تاسو کورنۍ دنده هم درکړل شوې وه چې هغه مو هیله مند یم ترسره کړې وي. نو by تاسو ته لاس جملې وي چې by plus gerund هم باید استعمال کړی وای. by plus gerund هم چې دی دالته جملې هم شته، تاسو یې وینئ په جدول کې چې by pressing the power button switch to turn on. دا دلته by pressing چې دی by plus gerund د press چې دی خپله verb د ING اخلي او دلته د نوم په ډول باندې را څرګند شوی، را برسېره شوی دی. بله جمله هم وه by pressing the green button. دلته هم by pressing دی، مثلا by walking, by talking. دا ټول چې دی by plus gerund دی که چیرې د verb ING د نوم په ډول را برسېره او څرګند شي. موږ به د gerund او نور هغه تعریفونه چې په دغه ټولګیو کې په اړه غږیږو هغه په جامع ډول باندې په بشپړ ډول باندې په راتلونکو ټولګیو کې حتما ولولو. سو دا خو د ګرامر هغه جدول ټیبل و چې ما په تیر لوست کې هم تاسو ته کار کړی و. نو د همدغه ګرامر ای برخه ته راځو. د نن ورځې لیکچر کې مو شامل دی. د ای برخه کې ویلي چې match the sentences in A to B using by plus gerund. تاسو ویلي چې د ای برخه جملې له بی برخه جملې سره مچ کوي، ورتوالی ورکوي. هغه هم استعمال کړئ by plus gerund استعمال کوي. ما تاسو ته ورتوالی ورکړی دی چې لومړی شمیره جمله ده. You can start a car. The answer is C. By turn the ignition key. تاسو دلته ویلي چې by یو اضافه کوي نو جوړیږي. مثلا دومره شمیره ده turn off the tape recorder by push the stop button. یو by اضافه کوي by plus gerund کیږي. مثلا درېمه جمله ده چې you start a blender. ځواب دی by plug the blender in.
بلندر چې د مخلوط کوونکي ته وایي ګرانو زده کوونکو. نو اسانه ده، ډېره اسانه ده. په دوام سره څلورمه جمله ده ګرانو زده کوونکو چې an electric kettle works آخرنۍ by press the on button. بیا په دوام سره راغلی چې you can cool a room so by lower the temperature of the AC. کله چې د AC ټمپریچر راښکته که هغه د هوا هغه اندازه نو بیا تاسو وایي کولی شئ چې یوه کوټه سړه کړئ. نو ګرانو زده کوونکو this was the A part of your grammar section. Do you have a question Asad please? کتل څه معنا لري؟ اوکې ډېره ښه. ده وپوښتل چې کټل څه معنا ورکوي. کټل چې دی هغه اوبه چې ګرموي آبګرمي ته وایي یا هغه اوبو کې چې اچوي برق کې ورکوي هغه کټل دی آبګرمي. نو په دې چې پوه شوی اوس اسد جانه راځئ چې ځو مخکې. بی سیکشن د ګرامر ته راځو ګرانو زده کوونکو. په بی سیکشن کې تاسو ویلي چې in pairs په جوړی ډول باندې ask about how to use these inventions. وایي تاسو وپوښتئ چې څه ډول دغه لاندیني انځورونه چې تاسو وینئ څه ډول دا استعمال کړئ دغه اختراعات انونشنز اختراعات چې دي. لومړی دی آیرون. آیرون چې دی هم اوسپنه ته وایي او هم اوتو ته وایي. کالي چې تاسو اوته کوئ دا هم یو انونشن دی. نو تاسو په جوړی ډول باندې وپوښتئ how an iron work څه ډول یو اوتو کار کوي بل به ځواب ورکوئ. بل دی بلندر. بلندر د مخلوط ماشین ته وایي. کولی شئ چې پوښتنه وکړئ how a blender work څه ډول یو د مخلوط ماشین کار کوي. دریم دی وکیوم کلینر. وکیوم کلینر چې دی برقي جارو ته وایي او سلفون موبایل ته وایي ګرانو زده کوونکو. دغه ټول انونشنز دي اختراعات دي. نو تاسو ته ویلي چې ask about how to use these inventions. تاسو وپوښتئ چې دغه اختراعات چې تاسو ته ښکاري هم آیا تاسو ته نومونه ویلي څه ډول کار کوي یا څه ډول استعمال کو. نو دا هم د بی سیکشن د ګرامر د برخه وه. So let's go to the second section which is listening, and in your listening listen to your teacher while he or she is reading the text and then write the correct word in each sentence. تاسو ته ویلي چې غوږ ونیسئ خپل ښوونکي ته کله چې هغه که ښوونکی مو نر وي که ښځه وي دغه لاندنی ټکسټ لولي. بیا تاسو ویلي and then write the correct word in each sentence. بیا وایي دقیقه او سمه کلمه په هره جمله کې ولیکئ. write ولیکئ. نو راځئ چې ګرانو زده کوونکو دوام ورکو. دلته یو متن راغلی ډېر ښه متن هم دی او زه تاسو ته لولم ژباړم یې هم تاسو هم ښه ورته ځیر ونیسئ. ځیر شئ او پام ورته ونیسئ. تاسو راغلی چې there are several methods of transport but when was each method invented. وایي د ترانسپورټ ډېری میتودونه شته مګرم کله هر میتود اختراع شوی. پوښتنه دا ده دغه میتودونه کله اختراع شوي هغه هم د ترانسپورټ یا د تګ راتګ یا هم د لیږد رالېږد. یا په دوام سره راځي چې the first method of transport was of course walking, but about 40,000 years ago some Indonesian native made a boat and sailed from one island to another. تاسو ویلي چې لومړی میتود د ترانسپورټ یا د لیږد رالېږد دقیقاً چې هغه واکینګ یعنی په پښو ګرځېدل دي. بیا تاسو ویلي چې د 40,000 کالونو په شاوخوا کې 40,000 کاله وړاندې د مخه ځینو اندونیزیایي بومي اوسیدونکو اصلي اوسیدونکو دوی یوه کښتۍ جوړه کړه چې دا کښتۍ به له یوه ټاپونه بلې ته او تګ راتګ به دغه اندونیزیایانو پرې کاوه. بیا راځي په دوام سره چې for centuries man sailed the seas using only the power of the wind. وایي د پیړیو لپاره for centuries د پیړیو لپاره وایي انسان یوازې د باد د ځواک په کارولو سره دوی سمندرونو څخه تیر شول. سمندرونه دوی طی کړل هغه هم د باد په ځواک سره only the power of the wind د باد په ځواک سره. Then in 1775 J. Superior invented the steamship.
بیا وایي په 1915 زیږدیز کال کې جیسي پیریر چې دی د وایي د بخار کښتۍ اختراع کړه. په دوام سره راځي steam also powered the first train او همدغه بخار په همدې ډول باندې اورګاډي ته هم ځواک ورکړ. هغه هم powered که ځواک یې ورکړ. In 1830 George Stephenson drove his engine called the rocket. بیا تاسو راغلی چې جورج سټیفنسن چې دی هم خپل انجن یعنی موټر وچلولو چې هغه انجن ته د راکټ نوم ورکوه. Along a track and the railway age began او د مسیر په اوږدو کې په همدې ډول باندې د اوسپنې کرښې عمر هم راپیل شو. بیا راځي نو په دوام سره چې just 9 years later in 1839 a man called Macmillan invented the bicycle او وروسته وایي یوازې 9 کاله وروسته په 1839 زیږدیز کال کې د ماکمیلان په نامه باندې یو کس یو سړي بایسکل رامنځته کړ اختراع یې کړ. بیا راځي 50 years after that in 1888 Carl Benz invented the motor car. وای بیا 50 کال وروسته په 1888 زیږدیز کال کې کارل بنز د موټر اختراع کړ او موټر د رامنځته کړ. په دوام سره ګرانو زده کوونکو راځي چې so now man could move quickly on land and in the sea او وای نو اوس انسان کولی شي man دلته انسان ته وایي نو اوس انسان کولی شي په ځمکه land په ځمکه او سی په سمندر او سمندر کې ګړندی حرکت وکړي. اوس انسان کولی شي په ګړندي ډول باندې هم په ځمکه او هم په سمندر کې حرکت وکړي. Finally, at the beginning of the 20th century in 1930, the Wright brothers conquered the air. بیا راځي چې په 1903 کال کې زیږدیز کال کې البته د رایټ ورونو هوا conquered فتح کړه. conquered فتح ته وایي. دوی نو د رایټ ورونو په 1903 کال کې هوا فتح کړه په دې معنی چې دوی طیاره جوړه کړه. Their plane called Flare flew a distance of 35 meters and went down in history. د دوی دغه الوتکه چې دوی هوا پر فتح کړې وه د دوی دغه الوتکه فلایر نومېده او د فلایر په نوم یادېدله او دغه فلایر 15 متره واټن الوتنه ده وکړه او بیا په تاریخ کې راښکته شوه. د لومړي ځل لپاره 15 متره حرکت څخه وروسته راښکته شوه په تاریخ کې. So dear students, this was the reading section of your listening section. At the end, at the A part, captain is a person. A captain is a person in charge of a ship or boat. دلته په A, B, C, D, E, F جملې تاسو ته راغلي چې زه تاسو ته A جمله خو جوړه شوې کتاب جوړه کړې B او C کاروم بیا پاتې ستاسو کورنۍ دندې دي. مثلا A کې ویلي چې a captain is a person in charge of a ship or boat. کپتان هغه کس دی چې هغه مسؤل دی د یوې کښتۍ یا یو وړی قایق یا وړه کښتۍ چې ده شپ غټه کښتۍ ته بوټ وړی کښتۍ ته وایي. په B کې چې د ما تاسو ته جوړ کړی A rider is someone who rides a bicycle. هغه رایډر چې د بایسکل چلونکي ته وایي یا چلونکي ته وایي. د بایسکل چلونکي هغه کس دی چې بایسکل چلوي. رایډر دی مثلا ډرایور دی مثلا نورې کلمې دي هر یو ته بیل استعمالیږي. بله جمله ده په سی کې تاسو ویلي چې a plane can go خانخالي کې پلین راځي په بي کې رایډر راته. بیا راځي a plane can go straight up and down. یوه طیاره کولی شي چې مخامخ لاړه شي لوړه لاړه شي ښکته لاړه شي. نو په خانخالي کې پلین راځي. So dear students, this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. So at the end your homework is the D, E and F section of your listening activity. ستاسو د D, E, F برخې د listening یا د اوریدلو د فعالیت برخې ستاسو کورنۍ دندې دي. دا واخلئ هلکې په اسانۍ سره یې حملولی شئ. تر دې چې بل لیکچر زه تاسو ته وړاندې کوم تاسو په بښونکي څښتن ته لاس سپارم. ښې چارې ولرئ. د خدای په امان. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.